پمانځکی دیالس فرض دی شپک دننه پمانځکی دی و بهر د منځنه دی هغه و بهر فرض ده دی نمبر 1 پاکواله د بدن فرض دی نمبر 2 پاکواله د جامع فرض دی نمبر 3 پاکواله د ځای فرض دی نمبر 4 پټول د عورت فرض دی نمبر 5 د وخت پیجندل فرض دی نمبر 6 قبله ته مخ کول فرض دی نمبر 7 پزړه سره نیت کول فرض دی هغه شپږ دننه فرض ده دی نمبر 1 تکبیر اولا ویل فرض دی نمبر 2 قیام کول فرض دی نمبر 3 قراءت ویل فرض دی نمبر 4 رکوع کول فرض ده نمبر 5 دواړه سجدی کول فرض دی نمبر 3 اخیره قاعده کول فرض ده په مانځه کې څوارلس واجبات دی نمبر 1 د فرض مانځه اولنی دوه رکعتونه د قراءت دپاره مقرر کول واجب دی نمبر 2 د فرض مانځه دریم څلورم رکعت نه علاوه په ټولو منځونو کې په ټولو رکعتونو کې سورۃ الفاتحه ویل واجب دی نمبر 3 سورۃ الفاتحه د سورۃ سره ملاوهل واجب دی نمبر 4 په قرات او رکوع په سجدو او رکعتونو کې ترتیب قائم ساتل واجب دی نمبر 5 قومه کول یعنی د رکوع نه رستو نیغ ودریدل واجب دی نمبر 6 جلسه کول یعنی د دواړو سجدو په منځ کې نیغ کیناستل واجب دی نمبر 7 تعدیلی ارکان یعنی د منځه هر یو رکن په قلاره قلاره ادا کول واجب دی نمبر 8 لنډه قاعده کول واجب دی نمبر 9 په دواړو قاعدو کې تشهد ویل واجب دی نمبر 10 امام لرا په جهري منځونو کې جهرن او په سري منځونو کې سرن قراءت ویل واجب دی نمبر 11 موافقت د امام واجب دی نمبر 12 په منځ د ویترو کې دعایي قنوت ویل واجب دی نمبر 13 د دواړو اخترونو په منځونو کې زائد تکبیرونه ویل واجب دی نمبر 14 په لفظ سلام سره د منځنه وتل واجب دی نو دا د منځه واجب دی په منځه کې د دې ادا کول ضروری دی کچری په دې کې یو رکن په هیره سره پاتې شو نو سجده سوه سره منسی کیږي او کچرته سجده سوه هم هیره شوه یا یې په قصدن سره یو رکن پاتې کړو نو منځ نه کیږي د دغې منځ راګرځول لازمي دي ورنه منځ ادا نه شو په منځه کې یوویشت سنت دی نمبر 1 د تکبیر الله په وخت دواړه لاسونه غوږونو ته اوچتول سنت دی نمبر 2 د تکبیر الله په وخت سر نه کته کول سنت دی نمبر 3 د تکبیر الله په وخت د لاسونو ګوتې د یو بل نه جدا او قبلې ته مخامخ کول سنت دی نمبر 4 امام لرا ټول تکبیرونه په اوچت اواز سره ویل سنت دی نمبر 5 خې لاس په ګس لاس د نامه د لاندې ایښودل سنت دی نمبر 6 ثنا ویل سنت دی نمبر 7 تعوذ ویل سنت دی نمبر 8 تسمیه ویل سنت دی نمبر 9 د فرض مانځه په اخرنی دو رکعتونو کې سورۃ الفاتحه ویل سنت دی نمبر 10 آمین ویل سنت دی نمبر 11 ثنا تعوذ تسمیه او امین پټ ویل سنت دی نمبر 12 د سنت موافق قراءت ویل سنت دی نمبر 13 په رکوع کې سر او ملا نیغلرل او په کولو غتو زنګونه نیول سنت دی
نمبر 14 پروکو او پسجدو کی دری پیری تسبیحات ویل سنت دی نمبر 15 پقوم کی امام لرا سمع الله لمن حمد وین او مقتدی لرا ربنا لک الحمد وین او زان لمنسک انکلا دادوارا ویل سنت دی نمبر 16 د قومینا سجدی لات لوپ وخت کی اول دوار زنگونان بیا دوار لاسونا بیا پوز او تنده پزمک لگول سنت دی او پارا پورتکی دو کی ددی الٹا عمل کول سنت دی نمبر 17 پا جلسا و پا قیده کی پا گس اخپا کینستل او خیخ پا نیغا ودرول او دا گتو سرون قبلی تا مخامخ کول سنت دی نمبر 18 پا تشهود کی پا اشهد اللہ الہ باندی دا شهادت گتا اچتول سنت دی نمبر 19 دا تشهود نو رستو درود شریف ویل سنت دی نمبر 20 دا درود شریف نا رستو دعا ویل سنت دی نمبر 21 اول خط رفتا او بیا گست رفتا سلام گرزول سنت دی نوٹ دا دا منزه سنت دی دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نا ثابت وی دا دی پا ادا کولو کی دا منزه دیر لوی ثواب ملاوی گی کچر پا حیر باندی یا پا قصدن سر پاتشی نو پا منز کی منز خونم آتی گی او سیزو سو هم نلازمی گی البته دا منزه خکولی والی ختمی گی او پا ثواب کی کمی رازی خود سنتو دا پری خودو نا زان بش ساتل پکار دی پا منزه کی شپگ مصاحب دی نمبر 1 د تکبیر الله په وخت د لستونو یا د صدر نه دوړ لاسونه راوستل مستحب دی نمبر 2 ځان مونږ کوون کله په رکوع او په سجدو کې دریو پیرونه زیات تسبیحات ویل سن مستحب دی نمبر 3 په قیام او په قامت کې د سجدي ځای ته په رکوع کې خپوته په جلسه او په قاعده کې غیږی ته او د سلام په وخت اوګو ته نظر کول مستحب دی نمبر 4 د خپل وس مطابق ټوخی بندول مستحب دی نمبر 5 کچری په ارګی کې خلا کولو شي نو د قیام په حالت کې په خلاص او نورو وختونو کې د ګس لاس په شا خلا بندول مستحب دی نمبر 3 په قیام کې سړو لرا دواړه خپې د 15 ګوتو په مقدار کولو ساتل او زنانو لرا دواړه خپې جوختي ساتل مستحب دي پمانځکی اتلس مفسدات دي نمبر 1 پمانځکی خبرې کول یا خوراک سکا کولو سره منځ ماتیږي نمبر 2 سلام کول یا د سلام جواب ورکولو سره منز ماتیږي نمبر 3 د بالغ پزور خندل یا پزور جړلو سره منز ماتیږي نمبر 4 د درد یا د غم د وجینا یا اوف وغیرہ کولو سره منز ماتیږي نمبر 5 بغیر د ضرورت نه مری صفا کول چې کم از کم دو حرفونه پیدا شي منز ماتیږي نمبر 3 قرآن کریم په نازره لوستلو سره منز ماتیږي نمبر 7 په قرأت کې سخته غلطي کول چې معنی بدل شي منز ماتیږي نمبر 8 د خپل امام نه علاوه بل چاله فتحه ورکولو سره منز ماتیږي نمبر 9 په مانځه کې د غیر منز کوونکي خبره منل یا امام درا د غیر منز کوونکي فتحه اغستلو سره منز ماتیږي نمبر 10 په عملی کثیر یعنی په مانځه کې ډیر خوځېدو را خوځېدو سره منز ماتیږي نمبر 11 بلا عذرا د قبلی نه سینه ګرځولو سره منز ماتیږي نمبر 12 د دوو صفونو په مقدار تلو راتلو سره منز ماتیږي نمبر 13 د یو رکن په مقدار ستر ښکاره کېدو سره منز ماتیږي نمبر 14 مقتدی لرا د امام نه مخکې کېدو سره منز ماتیږي
نمبر 15 پنا پاک زئی کی سجدہ کولو سرا منز ماتی گی نمبر 16 زنان لرا د بچی راتلل او پیوس کلو سرا منز ماتی گی نمبر 17 پمانځ کی غیر شرعی دعا غختو سرا منز ماتی گی نمبر 18 پرنج کوون کیتا یرحمک الله ویل یا د خفغان په وخت انا لله و انا الیه راجعون ویل یا د خوشالی په وخت الحمد لله ویل یا د تعجب په وخت سبحان الله ویل سرا منز ماتیږي نمبر 19 د بل چا په دعا امین ویل سرا منز ماتیږي د مانځه مکروهات پمانځه کې 28 مکروهات دي نمبر 1 صادر یا رومال وغیرہ په اوغو باندې اویزان کولو سره مون مکروه کیږي نمبر 2 کپڑے ځان تارا غونډولو سره مون مکروه کیږي نمبر 3 کپړو یا د بدن سره لوبي کولو سره مون مکروه کیږي نمبر 4 په خوله کې روپۍ یا پیسې وغیرہ نیولو سره مون مکروه کیږي په سرتور سر مون مکروه کیږي نمبر 6 په شدت د لوی بولو یا وړو بولو ورتلو سره مونځ مکروه کیږي نمبر 7 د سر ویښته په سر اوچت تړلو سره مونځ مکروه کیږي نمبر 8 د ګوتو نه ټکونه ویستلو سره مونځ مکروه کیږي د ګوتو نه ټکونه ویستل یا د یو لاس ګوتی په بل لاس کې ورکولو سره مونځ مکروه کیږي نمبر 9 پتشو یا پملای یا په دوبور باندې لاس اخودلو سره مونز مکروه کیږي نمبر 10 د قبلی نه مخ ګرځول یا اخوا دی خوا کتلو سره مونز مکروه کیږي نمبر 11 د سپی پشان کې ناستلو سره مونز مکروه کیږي نمبر 12 د چاچی ورته مخ وی یا هغه تا کتو سره مونز مکروه کیږي نمبر 13 د لاس یا د سر په اشاره د سلام جواب کولو سره مونز مکروه کیږي نمبر 14 په سجده کې دواړه څنګلو خورولو سره مونز مکروه کیږي نمبر 15 بی عذره پلتۍ کې ناستلو سره مونز مکروه کیږي نمبر 16 په قص اسویلی کولو سره مونز مکروه کیږي نمبر 17 امام په محراب کې ټول دننه ودریدل سره مونز مکروه کیږي نمبر 18 کې پسب کې ځای خالی وي او ځان لا جدا ودریدل سره مونز مکروه کیږي نمبر 19 د جاندار تصویر والا کپړو سره مونز مکروه کیږي نمبر 20 پکم ځای کې چې تصاویر وی هلته مونځ کول مکروه کیږي نمبر 21 آیاتونه یا تسبیحات په ګوتو شمارلو سره مونځ مکروه کیږي نمبر 22 هډوکو تاوهلو سره مونځ مکروه کیږي نمبر 23 د پټکی په ول سجده کولو سره مونځ مکروه کیږي نمبر 24 د سنت طریقې نه خلاف مونځ کول مکروه کیږي نمبر 25 د سجدی زینا گٹی لری کول مکروه دی کچری سجدا پر نشی کی دی نو بیا خیر دی لری کولی خدی نمبر 26 تر گیٹ پټول مکروه دی کچری توجہ د پارا پټوی نو بیا خیر دی نمبر 27 امام لرا یو داسی په مقدار اوچت ودریدل مکروه دی کسو مقتدیان ورسره وی نو بیا خیر دی نمبر 28 صادر یا نور کپڑے زانا داسی توکڑی وی چخپل لاسونا تری نشی راوستے پدی سرا مونز مکروه کیگی داد منز مکروحات تی ددی پا پری خودلو سرا ثواب دے او پکولو سرا عذاب دے مسنون دعاگا